زمونږ اکټران چې مونږ وګورو که نه چې لږ داسې سټار جوړ شي د دوی نشې تماشې څوک شراب څوک یو څوک بل څه او چې ورته ووایي چې یاره ولې کوې نو دا خو د اکټر سټینډرډ دی چې دا نه کړي نو اکټر نه دغه حوالې سره ته څه وایي هغه چې خبره کوي نو د پاکستان کې د پاکستان د عوام کوي نو نورم کوي سانه چې لیډران دي ماشاءالله هر سړی هلې ځلې کوي خو نایس عمران خان معلومه که مونږ وګورو که نه زمونږ فنکاران اکثریت اخري عمر چې هغه لږ ډېر زیات خراب وي نو دا دوی د وخت نه ځانه جمع پونجي ونه کړي او که څه وجه دا څه وجه ده فلم انډسټري تا له څه درکړه تا فلم انډسټري له څه ورکړه دې باندې مونږ مخکې مې احتجاج کړی ما پکې والم خوړلی و شو دې سره زمونږ 75 کروڑ روپۍ پرتې دي کسان پکې داسې دي زه به نعمت صاحب خبره وکړم لیاقت میجر صاحب به خبره وکړم داسې بل جعفر سر بشیر جعفري صاحب هغوی په آخري عمر کې تبلیغ ته تللي تاسو داسې اراده چېرته کړې چې یاره تله غواړي माहिर अमलियात और तावीज़ात अल्लामा अबू अहमद मुतवक्कल दुनिया में हलचल मचाने वाली कुव्वतों के आमिल किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करने वाला खास अमल सास बहू का झगड़ा हमेशा के लिए खत्म वहमी और शकी मिजाज शौहर हमेशा के लिए ताबे औलाद का नाफरमान होना कारोबारी बंदिश बैरून मुल्क सफर में रुकावट हर किस्म की बीमारी का खात्मा औलाद का ना होना तलाक के मसले को फौरी हल जादू टोने के असर का मुकम्मल खात्मा که زما په دعاګانو باندې کیږي پښتانه دې لکه ستوري د اسمان شي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو مراد علي کټلنګ ما د پرواز ټي وي لخوا او نن موجود ما د ډرامې په یو سیټ باندې یو ټیلی فلم په سیټ باندې ما سره په سنگیناز د پښتو د فلم د پښتو د ټي وي د سټیج د ډرامې یو ډېر تکړه هنرمن یو ډېر سینیر اداکار چې زموږ دپاره د اکیډمۍ درجه لري جمال ماما زما سره ناست دوی سره خبرې ترې کوو دوی سره به ګپ شپ لګو چې دوی فلم انډسټري ته ډرامې انډسټري ته کله راله په کم حالاتو کې راله څومره کار یې وکړو دغه ګپ شپ په دوی سره لګو جمال ماما ټول نو ډمبې خو ستاسو ډېر زیاته مننه کوم شکریه هم ادا کوم چې په دومره مصروفه ټایم کې زموږ پروګرام لا وخت راکړه په خپل پروګرام کې تارکالي ویم ستړي مه شي ویم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ماما څنګه حال دی الحمدلله ژوند څنګه تېرېږي الله پاک احسان دی ډېر مزیدار ادا راته ووایه چې نن سبا څه هلې ځلې دي ډرامه مطلب سیډي دور و ډېر ښکلی دور و شپه ورځ به ډرامې جوړېدې ډېر زیات کار به کېده نن سبا کار کم شوی دی نو څه وایې د حوالې سره یاره جی کار خو چې کوم هنرمند دی او په هنر پیږي د هغه کار هیڅ چېرې هم نه دی کم شوی نه دی کم شوی ولې چې هغه هنرمند پته ده چې بی ما خلک غواړي عوام چې څوک خوښوي نو هغه خامخا راګی ده او شکر الحمدلله ما په لاکډاون کې هم کار کړی دی او بالکل زما ډېر فنکاران وروڼه بچي هسې نه ډېر ملګري موږ وکتل ډېر فنکاران ډېر هنرمندان تقریبا چې لوږې تندې هم پې تېرېږي کار نه و نو دغې حوالې سره څه ویل غواړئ نه جي کار خو خیر خامخا صرف مونږ نه د پوره دنیا کې دا د کوم چې دا د کرونا د وجې کرونا شوه او جي دا بیماریانو په وجه باندې خو پوره دنیا ډېره پریشانه وه که نه او د هغه زور ډېرو له ورغلی دی او بالکل دې کې شک نه دی زمونږ ډېر فنکاران دوستان داسې دي چې د چا د سحر وي نو د غرمه نه وي موږ کتلي کله ډېر فنکاران زمونږ لکه ډېر زیات فریاد کوي یا خو هسې فریاد کوي یا یقینا داسې به وي نه جي بالکل داسې ده خو دې دپاره مونږ یو حل ویستی دی زمونږ یو تنظیم دی د اوس نه دی تقریبا د هغه دا دویم کال روان دی آرټسټ ایکشن مومنټ چې د هغه چیرمین ډاکټر نیاز علي دی او هغه د فنکارانو دپاره هلې ځلې هم کې په دې کې نور زمونږ ډېر ښه ټیلنټډ فنکاران هم دي پکې ډایرکټران هم دي نور زمونږ دې کې سینیر چې کوم دي هغوی مونږ په ښو ودو باندې کینولي چې هغه به مونږ په مخه د خیره سره بوځي او بل دا دی چې آرټس ایکشن مومنټ کې مونږ صرف همدغه مقصد دی چې کمزور او بیمار هنرمند بالکل جی د دوی کور ته باقاعده رسو او الحمدلله آرټس ایکشن مومنټ د دوی مرسته کړې هم ده او کوي هم لګی دی دغه تنظیم دا فنډینګ حکومت ورکوي که نه فنکاران خپلو له ورکوي نه جی دا اپنی خدمت آپ کے تحت مونږ فنکاران خپلو کې میلاو شو ته مونږ چیرمین آرډر وکړي مونږ چې د هر چا چې څه وسي خپله منډه تړله کوي خپل فنکار له ځان رسوي
مونږ وکتل کنه ډیر زمونږ د پښتو خاص کر زمونږ اردو والا خو بیا هم گزاره کوي موضوع ډیر یا غوي ځان له جمع پونجي کړي زمونږ د پښتو چې کم اداکارانو مراد علي صاحب بزو ما ډیر په بد حالات کې وفات شو یا داسې نور اداکارانو دا وی سره چمرسته ولې ونکړه. محترم دغه خو مونږ جاړو زمونږ د آرټ سیکشن موومنت دغه یو چې کم ویژن روان دی چې به تاسو د پښتونخوا فنکاران ولې یتیمان کړي ولې د دوی حق نشته د پښتونخوا فنکاران پاکستانیان نه دي ولې څه چل دی نو امدې دپاره چې کومې هلې ځلې شروع دي او شو ان شاء الله کو لګیو زمونږ چې کوم چیرمن ډاکټر نیاز علي صاحب دی هغه ډېر لرې لرې پورې رسېدلی دی. مونږ وګورو محکمه ثقافت هر وخت دعوی کوي یاره مونږ فنکاران له دومره فنډونه ورکوو مونږ له دومره فنډونه ورکوو زما په خیال په دې کې حقیقت نشته نه جی حقیقت په دې کې شته مو نیم شته په دې دی چې هغه صرف چې شپایرسي مخملازي والا کار کوي مخملازي دا هغه به دوه ګاډي می بنگله به کور به او فند مستحق بني او هغه به ورکي چې کم مستحق دی دا هغه ماشوم نن په کور کې به سکول نه ناشته دا هغه د کور چوله نه بلیږي نو دغه شانتي فنکار پاله یقینو کوي بل ورځ زموږ یو فنکار دی افسر خان چې ډېر ټیلنټډ سړی دی او هغه غریب بیمار دی دا هغه شوګر څه بیماری ده دا غم علاج کول غواړي د الله بنده دی پاکستاني او د پښتو خدمت کړي دی فن خدمت کړي دی دا هغه حق هم دی بالکل بل دا دی چې موږ کوشش کوو ان شاء الله تعالی چې دا به مسلې حل شي بل دا دی چې زمونږ چې کوم محکمه ثقافت ده دې سره زمونږ فنډ پروت دی بالکل او پروت دی دې سره زمونږ 75 کروڑ روپے پرتی دي څه پوښتنه په دې باندې موږ مخکې احتجاج کړو ما پکې والم خوړلیو خو خیر موږ هغه احتجاج ریکارډ کړو الحمدلله په پورا پاکستان کې څه چې بار ملکونو کې دوستانو مننه و دغه شانتي زمونږ طارق جمال لالا دی هغه پکې منډه تړله هلې ځلې کوي نور زمونږ ډېر هون خالد خټک صاحب دی هغه خپل هلې ځلې کوي ماما دا راته ووایه خبره دې کټ کومه سیاست سره تعلق ساتي که نه جی بھائی مقصد دا دی که نه چې بالکل تعلق ولې نه ساتم آخر زه ووټ لرم نو زه به خامخا کومه پارټي سپورټ کوي یاره جی سپورټ خو زه پوره پاکستان کوم نه پاکستان خو په واخو ملک دی که نه پارټي کومه سپورټ کوي پارټي جی زه لګیم پی ټي آی جوین کوم لګیم او په یو علاقه باندې زه سیکټري میم او جی او بل دا ده چې عمران خان دې په څه وخت دی څه داسې خوبي ده یاره جی په هغه کې دا خوبي دا ده که نه چې په لاک ډاون کې دنیا ټپ وه ستا پاکستان کې روزګار روانو دیاړیدار به خپله مزدوري ته تلو بله خبره دا ده چې هغه په پاکستان کې جینا مرنا اورنا بچورنا هر څه په پاکستان کې دي هغه چې خبره کوي نو د پاکستان کې د پاکستان د عوام کوي نو نورم کوي انسان چې لیډران دي ماشاءالله هر سړی هلې ځلې کوي خو نایس عمران خان دا راته ووایه جمال ماما ډېر وخت په فلم انډسټرۍ کې تېر کړو فلم انډسټرۍ تا له څه درکړو تا فلم انډسټرۍ له څه ورکړو الحمدلله فلم انډسټرۍ ماله ډېر ګلونه راکړي دي د پاکستان نه بار 13 ملکونو کې ماله ډېر ښکلي مینهوال راکړي دي چې سانه مینه چې ماله فلم انډسټرۍ او د دې چې مثلا د دې پیشې چې سانه ماله عزت راکړی دی مشران دي که کشران دي زمونږ لوڼه دي خویندې دي څو ځلې ما سره په لایف هم راغلي دي زه اوس هم د هغوی شکریه ادا کوم چې یاره ژوند د تیر بشي مطلب څه چې دې کړي د خپل ژوند نه مطمئنې الحمدلله زما بچي دي دواړه دي یو کیمرامین ایډیټر دی بله مې کیمرامین ایډیټر دی هغوی خپل پروډکشن دي زما د مشر دوی خپل پروډکشن دی علي جمال د هغه هم پروډکشن دی الحمدلله ماله څه مسله نشته الله ډېر کرم دی د دې قابل نه یم جمال ماما که موږ وګورو که نه زموږ فنکاران چې کوم دي بعضې کسان پکې داسې دي زه به نعمت صاحب خبره وکړم لیاقت میجر صاحب به خبره وکړم داسې بل جعفر سر بشیر جعفري صاحب هغوی په آخري عمر کې تبلیغ ته تللي تاسو داسې اراده چېرته کړې چې یاره تله غواړي الحمدلله جی ما پهله سیروزه چې کوم وه هغه په 1980 کې لګولې وه ماشاءالله او دا خو زما دین دی بالکل دین خدمت خو پکار دی
یعنې بعضې دوستان ما ته وایي چې ته تبلیغ ته هم ځې او ته دا ډرامه هم کوې، نو زه ورته جواب دا دا زما فن دی، دا زما هنر دی، زما هنر دی، زما ضرورت دی، زما روزګار دی. ولې زه چا نه خیرات وغواړم نو تاسو به خوشحاله. نو مال خپل هنر کې الله پاک راکوي، مال عزت را کړی دی او هغه په ما فرض دی. بالکل زه به د دین خدمت کوم. شکر الحمدلله د تېره 3 میاشتو کې ما تقریبا 7 سروزې ولګولې. دا د اوس 4 تاریخ له بیا زه سروزې ته سوات له روان یم خدمت کوم. خو دا دی چې دا په ما فرض زه دې له ډېره توجه ورکوم او هغه چې دی زما ضرورت دی او په هغه کې زه تر اوسه پورې به انشاءالله ما څه داسې حرکت نه کړي چې په کومه باندې ما نه مینوال خپوي او نه به وکړم. ولې الکاسب حبیب الله کار روزګار خو به کې، کسب خو به کې، دا دی نو اوس غوښتې کسب دي چې سب کسب چې فنکار چې چا نه غواړي نو هغه صرف د فنکار بې عزتي نه ده، زما د پښتو بې عزتي ده. موږ وګورو فنکار لکه فنکار چې کوم دی هغه داسې خوا د خوا کار بیا کولی هم نشي، هر یو روزګار کولی هم نشي. هر سړی چې اوس سره چولو گاډی ولګیا څه بل هر سړی به ته لږ دا خو پلان کې اکټر نه دا ما په خپله ټرای کړی دی جی. ما یو ټیکسي نیولې وه، نیولې څه وه چې ما غشتې وه ځان دپاره، مالیار کارونه نشته، بس ټیکسي وچوله. نو چې زه به سټاپ ته لاړم نو اول وسورلی چې ما له داسې وکتل وایي ډرامې والا ته ټیکسي چلې. نو مالیار ټیکسي چلم څه نور څه خو نه چلوم، خدای ته وګورې وروره مزدوري کومه. نو یقینو کې په هر سټاپ به ماله دا پیغور راغو او د پښتونخوا اکټرانو دا حل دی چې اوس ټیکسیانې چلې. نو لکه محنت کوي، خیرات خو نه غواړي، تاسو له فخر پکار دی. او زمونږ یو منسټر سبحان خان هغه A1 انسان او ماشاءالله ماشاءالله ژوندی وي، الله دې ورله ډېر ژوند ورکړي. هغه به په پښتون فنکار فخر کولو چې دا محنتي دی. او زما ډېر فنکاران محنت هم کوي، دا نه چې صرف دې ته ناست دي، خو بعضې پکې دا دي چې هغوی غریبان بیمار شو، کور روزګار نشته، بچي همداسې ناست دي، ډېر ماشومان دي چې دا سکول نه یې چوټي کړه. جمال ما که مونږ وګورو که نه زمونږ فنکاران اکثریت اخري عمر چې هغه لږ ډېر زیات خراب وي، نو دا دوی د وخت نه ځانه جمع پونجي ونه کړي او که څه وجه دا څه وجه ده؟ یاره جي خبره دا ده چې فنکار چې سټارټ واخلي نو ډېره سخت دی، یو ټیم وي 2 ټیم نه، هغه چې بیا څه ټیم لغونې روان شي نو هغه سره شنه شنه نوټونه راشي، که نه داسې غټ غټ نوټونه ورله راشي لیونې شي. چې لیونه شي دا نه ګوري چې دا د څه دا به زه جمع کوم که لګوم، خو هغه وایي مړه دا مې نه دی کړی او دا مې نه دی کړی، هغه فضول خپله محنت ضایع کړي. الحمدلله ما هم کار کړی دی، زما د بچو شکر الحمدلله هر څه شته، ماله د سهاجت نه ده، صرف ماله د الله کرم پکار دی. او بل دا د زما محترم استاذ دی اسماعیل شاهد صاحب، د هغوی ډېر احترام کوم. هغوی به مال هم دغه ویلي چې جمال محنت چې کوې نو الله پاک ستا محنت ته ګوري. الحمدلله ګوري زما محنت ته، مال الله پاک ډېر عزت را کړی دی، ډېر ګلونه یې را کړي دي. جمال یو پوښتنه آخري بله کومه، که زمونږ اکټران چې مونږ وګورو که نه چې لږ داسې سټار جوړ شي نو دوی نشې تماشې، څوک شراب، څوک یو څوک بل څه، او چې ورته ووایي چې یاره ولې کوې نو دا خو د اکټر سټینډرډ دی چې دا نه کړي نو اکټر نه. دغه حوالې سره ته څه وایې؟ ما تاسو ته مخکې خبر وکړه که نه چې پیسې راشي نو لیونی شي، خو ما واضحه تاسو ته دا ونه ویل چې په نشو تماشو ولې کیدای شي چې زما فنکار دوست ګوري هغه په دې باندې لغونې خفه شي رانه، خو حق له به حق وی. ولې چې یو انسان محنت کوي نو ته خپل مور پلار خوشحاله که، الله خوشحاله که، څه پوه شوې، د الله د نامې څه وکړه، یو معذور له ورکه، یو مجبور فنکار له ورکه، تماشې چې پکې دغه وکړه. الحمدلله چې څه زما د فنکارانو حصه د روجو میاشت کې د روجو نه 8 ورځې مخکې موږ د هغوی کورونو ته رسو، زه نسومه، ولې چې د هغوی په موږ حق دی. هغې ته دا خبره وکړه چې یاره ته ولې دا نشې کوې، نو هغه وایي یاره دا خو اکټر نشي چې نشی نه او دغې نه، نو زه ولې نه کوم، زما 42 کالو شو، 42 کاله ما خو نشه ونه که، ولې زما سټنډر کم شو؟ سټنډر کم شو، بالکل نه الحمدلله. که سپینګیری د هغه ځینو وري ما ته را منډه کې ټینګه غاړه راکړي ښکل مې کړي، زما لونه خویندې دي په بازار کې روان اسلام علیکم ماما تاسو وایي نو زه خوشحاله ولې دا ما دپاره یې وړ نه دی. جمال ماما اخري کې بس کتونکو ته څه میسیج ورکول غواړي؟ میسیج به دا ورکوم
چې ستاسو د دې چینل د طرف نه ولې چې ستاسو دا چینل ماشاءالله ښه چلی او مینوال هم ډېر دي دوی له به خواست کومه چې سپک نظر فنکار له مه کوئ ولې چې کم پویه خلک دي هغوی وایي چې فنکار زمونږ احساسه ده نو خپل احساسه له څوک سپک نه وګوري. بله خبره دا کوم چې د مشرانو قدر وکړئ کشرانو سره مینه وکړئ او الله ته سجده وکړئ دې کې د دې جهنم کامیابي ده او د هغه جهنم کامیابي ده ولې چې تاسو په غلطه لاړ شئ نو راتلونکی کل به زمونږ خراب وي او تاسو زمونږ سبا یې زمونږ اوس ماښام د ماسخوتن دی ستاسو سبا دی سحر دی الله پاک دې تاسو کامیاب کی او په تلو تلول کې یو ښکلی غونې شعر ورکومه چې وایي وختونه خو به تیر شي یادونه پاتې کیږي وختونه خو به تیر شي یادونه پاتې کیږي ای جماله زخمونه خو به جوړ شي داغونه پاتې کیږي وسلام. دا جمال چې موږ سره خبرې اترې وکړې ګپ شپ مو سره ولګو یقینا چې ډېره مزه وکړه ډېر نایس انسان دی اوس په دې نه زه اجازه غواړم هر چاته چې خوشحاله اوسئ آباد اوسئ د الله په امان.